چا ګستاخي وکړه نو د ټول امت اجماع په دې باندې ده چې دا سړی مرتد واجب القتل دی او دا وسره موره که چا وې چا دغه سړی حمایت وکړو چا د مقدمه لړا وکړه چا د سنگ واغستو چا د طرفداري وکړه دغه سړی مرتد واجب او یا یو عالم راغی عالم غټ مفتی راغی او دته وې چې تا ګستاخی کړي دلیل راته وغایا کوم مولا چې تینه دلیل طلب کو دغه مولا مرتد واجب القتل دی اور پاکستان آرٹیکل سی 295 کې دا آرٹیکل قائم کړی دی چې ګوره د پاکستان په آئین کې بدای چې چا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه نو سی آرټیکل 295 کې دا لیکلي دا غي تحت چې دا سړی به واجب القتل کړي پیغمبر په کنزل وکړو چا د پیغمبر په شان کې نور بد الفاظ استعمال کړو چا صحابه کرام ته بدوي چا چې نو د نبی عليه الصلاه والسلام بیبيانو په بدوي چا پس بل څه خبره وکړه خو د ګستاخی خبره وکړه ودا سړی مرتد کافر زنديق نو اور پاکستان آرټیکل سی 295 کې دا آرټیکل قائم کړی دی چې ګوره د پاکستان په آئین کې بدای چې چا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه نو سی آرټیکل 295 کې دا لیکلي دا غي تحت چې دا سړی به واجب القتل کړي خلک راپاسي د امام الانبیاء سردار دو جهان خاتم الانبیاء داغی شان کی گستاخی کیږي ټول مسلمانان پاغه باندې چپ پاتې شي سره د مليانو هیڅ ونش د دې نماخ کې د خدای غاډیر شي شوی وس بیا کیږي یو مولا نه غږیږي یو مولا سنوي یو عامي سنوي یو مسلمان سنوي او بیا وی خیر ده توبه یو باسره صرف په دې باندې مختصر خبره کو به نور باندې مليانو ډیری کړی چې آیا ګستاخ رسول څه سزا ده توبه قبليږي کنه قبليږي چا چې په پیغمبر په سکنزل وکړه باندې را دی وی ګستاخی وکړه حافظ ابن تیمیہ رحمه الله خپل کتاب صارم المسلول علی شاتم الرسول کې غون باب قائم کړی دی کتاب المرتد یا باب المرتد کې چې څه ویلي دي چې چا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه چا د پیغمبر په شان کې بد را دی ویلې چا په پیغمبر په سکنزل وکړه چا د پیغمبر په شان کې نور بد الفاظ استعمال کړو چا صحابه کرام ته بدوي چا چې نو د نبی عليه الصلاه والسلام بیبيانو په بدوي چا په بل څه خبره وکړه خو د ګستاخی خبره وکړه ودا سړی مرتد کافر زنديق دی د مرتد حکم مو اوره د کافر مو اوره د زنديق مو اوره حافظ ابن تیمیہ وی الصارم المسلول علی شاتم الرسول کې هغه وای چې دغه سړی دا کرا وستلی شي او په دغه ټیم باندې د ګستاخی پسې فورن توبه وباسي وي د توبه قبول نه ده دا سړی به چې دین وجل کیږي او سر به قلم کیږي حافظ ابن تیمیہ وی د کوم سړی تیر شي هغه وای چې دغه سړی به قتل کیږي او وجل کیږي وا اگر کدی توبه وباسي امام ابو حنیفه رحمه الله وی کچرته چا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه د پیغمبر په شان کې بد الفاظ استعمال کړو د صحابه کرام مبارک غلط الفاظ استعمال کړو وی د دې سړی سزا او توبه صرف یو ده چې سربتی جدا کیږي یو ګوره ګستاخی وره زموږ علما په دې خبره باندې پوېږي نه یا کېدی شي کوي نه ګستاخی دوه قسمه ده یو شعائر الله په خبرې کول دي یو په الله په خبرې کول دي د الله په کتاب په خبرې کول دي په دې په استهزاء کول دي یو په پیغمبر په بد اراده او استهزاء کول دي دا ډول کې فرق چا چې په الله په کتاب په بدوي د الله د کتاب به حرمتي وکړه د الله به حرمتي او بد الفاظ استعمال کړو په شعائر الله په بي ادبي او بد الفاظ استعمال کړو دا سړی مرتد دی خو دل بدري ورځ ټیم ورکول کیږي توبه وسره توبه به قبول خیر ده الله په بدوي درې ورځ ټیم بول ورکړي کو چا په پیغمبر پسې بدوي نو درې ورځې نه چې 3 سکند ټیم وتم نشي ویلاوي دی بوجره کیږي د پیغمبر په شان کې ګستاخی مبارک توبه قبول نه ده امام شافعی رحمه الله وی کچا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه سړی مرتد واجب القتل دی امام احمد رحمه الله وی کچا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه سړی مرتد زنديق واجب القتل دارنګ امام مالک رحمه الله وی او هغه سره دا خبرم لیکي خپل کتاب کې چې ګوره دا وره چې کچرتا چا ګستاخی وکړه نو د ټول امت اجماع په دی باندې چې دا سړی مرتد واجب القتل دی
او دا وسره مورا که چا وې چا دغه سړی حمایت وکړو، چا د مقدمه لړا وکړه، چا د سنگ واغستو، چا د طرفداري وکړه، دغه سړی مرتد واجب القتل دی. کوم وکیل د مقدمه لړا وکړه، کوم جج د کیس واغستو، او یا یو عالم راغی، عالم غټ مفتی راغی او دته وی چې تا ګستاخی کړي دلیل راته وغایا، کوم مولا چې تینه دلیل طلب کو دغه مولا مرتد واجب القتل دی. دا پیغمبر بشان کې چې ګستاخی وکړي دا خبره وره، د الله بشان کې وکړه دا غي ټیم شته، دا قران باره کې وکړه دا غي ټیم شته، شاعر الله باره کې وکړه دا غي ټیم شته، لیکن چې د پیغمبر شان کې ګستاخی وکړه دا غي ټیم بیا نشته. کتابونو حواله او درې سلور وایم مختصر چې کچرته چا شکوک او شبهات دي. ګورا علامه شامی فتاوا شامی کې بده باندې غون باب قائم کړی دی، باب المرتد کې داغه حکم ذکر کړی دی. حافظ ابن تیمیہ صارم المسلول علی شاتم الرسول باب المرتد کې د دې حکم ذکر کړی دی. الدر المختار پاغه کې چې د علامه صاحب داغه حکم ذکر کړی چې د سړي څه حکم دی. او دا کته کې کتابونه پرې د چشان ورشا کشمیری لیکلي دي چې نو اکبار الملحدین کی یا بل کتاب لیکلی، بل کتاب لیکلی، دا نه چې غټ اصل ول ذکر کې دا ما تخطول پکې راځي. دا پیغمبر شان کې چې چا ګستاخی وکړه، ګوره دا وره دا یوازې زما کتوای چې د اسلام خبره کوي نو وره پاکستان آرټیکل سی 295 کې دا آرټیکل قائم کړی دی چې ګوره د پاکستان په آئین کې بدای چې چا د پیغمبر په شان کې ګستاخی وکړه نو سی آرټیکل 295 کې دا لیکلي دا غي ته چې دا سړی به واجب القتل کیږي. دا پاکستان آرټیکل دی په وایي. اکثر دا شکیږي چې دا مړه قرآن وی دا سړی خبرې دي، حدیث دا سړی خبرې دا قانون خلق قیسی دی وي دا بایګان، او چې آرټیکل لا خبر راشي وس دا خبره بس دا کمال خبره ناغه د کمال چې تو د کمال وي هغه خبره مې ته موکړه چې ګوره آرټیکل بیا وګوره که چرته چاته آرټیکل نه میلاویږي یا لا وته نه میلاویږي ګوګل کې سرچ نه ګوګل کې تا ته وروالی ګوره خا به دې باندې غټي غټي پتاوی لیکلي دي او هغه آرټیکل اعلان دی وضاحت کړی دی. نو آرټیکل سی 295 اعلان دی دغه سړی واجب القتل ګرځي. د دې سړی توبه صدا دغه ده توبه چې دا نو هغه صدا دا توبه نه دا چې توبه یو اصل بس دغه توبه ادارې چې دی بوجره کیږي. دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې چې چا خبرو نو ان شاء الله چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مینې محبت خبر راشي داغه سره به ودری کو کبه نه ودری خامخاب ودری کو چې کم سړی چې نه ودری کم دام د دغه سړی په حکم کې راځي، دام دغه سړی په حکم کې. او د نبی علیه الصلاۃ والسلام په سنت باندې عمل کو، د نبی علیه الصلاۃ والسلام په طریقو باندې عمل کو، او الله دې وکړي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول طریقې زموږ په شپږو پټو وجود کې راشي. الله دې دا وکړي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول طریقې زموږ په معاشره کې، زموږ په علاقه او زموږ په ملک قائم او دائم شي.